تعالی نے صلاحیت دی اور کی دبا لا خبر کولا چدا ملک دیر کر بھی کولیش دبا لا میں چکدا د تیر حکومت نو ماہری نے وی او داخلی بلا گانے تھے نو پاکستان منن د کوریا او د چین او د سنگاپور کو مقابلہ کولا او دبا لا میں چمان سر دا پاکستان دا مسلو دا حل کول دا پارا یو بہترین پروگرام دا او دو نام ناور بلا چی دا آغی پروگرام دا عملی کول دا پارا باقی مال دا عمل یعنی بہترین دو وطنے چی میرے پاس بہترین پلان بھی ہے اور ایک بہترین ٹیم بھی ہے اس درے کا لپس سے ہوئی اول مدد خبر ہوگا دے کال چی تیر شو نن دے ہوئی چی مسلم لیگ اور پیپل پارٹی تمہارا کرزون آگش کری چی زمان پارا اس دا ملک چلو چی کم دی دارے رگران جی دے کال پس نن دے دا ہوئی چی ماسر دا ملک چلو دا پارا پیسی رشتہ ہے دے کار پس نن دے دا ہوئی چی زنن آئی ایم ایف نزک پیسی علم دنور و ملکون نزک پیسی علم زکا چی آغا وسائی ما سرمیشتا چیزا پر پاکستان ہو چلو بولٹنگ دا کاو آیا خپل بچائی اور خپل عدالت جوڑ کرو
دا زړه ما خبره کوم چې په سواد کې په پردي بچي په چوکونو کې پانسي کېدل اوله لري دربا دا زړه ما خبره کوم چې زما په ماشومان باندې سونو دروازې بندې کړې شي دا زړه ما خبره کوم چې په سواد کې ریاست او حکومت ناکام شي دا زړه ما خبره کوم چې په سواد کې په ملګر کې او زموږ په سابقه قبایلي علاقو کې د ولس پر ریاست او په حکومت باندې اعتماد پاتې نشي دا حالات زموږ د حکومت نه مخ دي او په داسې حالاتو کې موږ حکومت ته راغلو نو زما لپاره هم ډېره اسانه خبره وه ما به هم دا ویلو ما به هم دا ویلو چې دا هر څه خو ما ته د مشرف نه په وراثت کې میلو شوي دي دا هر څه خو د مشرف ګل دی دا زما ذمواري ده لهذا زه څه نشم کولی موږ هم لاس اوچت کړو لکه چې څنګه دننه لاس اوچت کړل موږ هم دا ویلو چې دا زموږ د وس خبره ده دک نفره کی په هغه خلکو کې چې د غلا په لار راشي او په هغه خلکو کې چې د ولس په لار باندې راشي چې کوم د غلا په لار راغلی وو هغه نن دوی زموږ نشم چلولی ځکه چې دا تېر حکومتونو ملک دی درته رسولی دی چې دا د چلولو قابل نه دی چې کوم د ولس په لار راغلی وو موږ هغه وخت وی چې بالکل ذمواري منو او ذمواري زموږ دا امریکې او بار ملکونو وی چې طالبانو سره به جرګه نه کوي خبرې ونه کوي موږ نن امریکې پروا وکړه نن د یورپ پروا وکړه نیخ په دې غلاړو د پښتنو د عمل او د مستقبل لپاره له خلکو سره وکړه موږ هر جایز مطالبه ومنله موږ د شرعي نظام یاد نافذ کړ هر جایز غوښتنه موږ تسلیم کړه او دا غی باوجود چې ما په سواد کې عمل وکړ نو دا سواد درا په سیګولې درا وړې او که یاد هم شي نو ګولې درا په سیګیا سوابې درا وړې تاسو بیا او دا وخت سوال جا ورولې ګو چې خپل کار کوي او خپل کار پرېږدي تاسو خپل حکومت کوي او موږ خپل کار ته پرېږدي ما ورته وی چې ما ته خپل کار معلوم دي خو ته راته خپل کار وخایا وی چې څنګه په سواد کې د عدل او د انصاف نظام قائم کړل موږ په ټولو صوبه کې د عدل او د انصاف داسې نظام قائم کړو یین زمانه لپاره زمانه پاتې لپاره زمانه مشرانو لپاره هغه وخت دوه راهي خپل سره هم بچکړې وي خپه کلاره خپه استقامت خپه موضوع کې به پنځه کاله تیر کړې وي او دې ته مملا کولا او پریږې وي چې په دې ټولو صوبه کې دې څه کول لا وای کړې او بل لار دا وه چې خپل خاطر هم نه وي کړې د خپل بچو خاطر هم نه وي کړې خپل سختې هم نه وي کتلې خپل قوم هم بچ کړې وي زرا پاټې خوب شکریا دا قوم د پاټې د مشرانو شکریا دا قوم د پاټې د کارګرانو شکریا دا قوم چې تاسو میدان پرې نه خو تاسو د ظلم خلاف په میدان کې ودرېږئ او تاسو د ظالم او ظلم مخنیوي وکړه مقابله وکړه موږ هغه وخت دا ونه وی چې دا ذمواري زموږ نه ده موږ هغه وخت دا ونه وی چې موږ نه شو کولای موږ هغه وخت په نورو حکومتونو باندې الزام نه لګو موږ خپل ذمواري وپېژندل او موږ خپل ذمواري تر سره کړه یاد کوچی شته اوس هغه وخت چې پینځیش لکه خلک به ګور شو په ټول پښتونخوا کې ملمستیا پښتنو کړې وه اور ثواب خلکا سلام پیش کو ام تاسو ته ځکه چې تاسو هم د هغه پښتنو ورته ملمستیا موږ د حالاتو مقابله وکړه بارود او ګولې ورې نه خودکش حملې کېدلې دمکې راته ملاوېدلې د خپلو کارکنانو د خپلو مشرانو د خپلو
خپل چې کوم بنیادی فرایض وو هغه نه مخ نه وړلې. په کوم سواد کې چې زما د سواد په بچو نه پرایمري سکول دروازه بند وله، په هغه سواد کې د هغه بچو ته کوم د پرایمري دروازه واپس کړه او کوم بچو ته هایر دروازه کړه او کوم بچو ته ګریډ کالج دروازه کړه او کوم بچو په سواد کې یونیورسيټي دروازه کړه. په دې سوابې کې چې کوم بې کوره خلک راغلي وو، یو موټر سره خوا ته کیمپ استاسو ویل شي او یو بل کیمپ مو هغه کیمپ ستاسو یاد شي چېرته وو چې کوم ځای کې نن سوابې یونیورسيټي جوړه ده. دا جواب د هغې خلکو چې پښتانې را بې کوره کړل، دې مقام ته مجبور کړل چې دې ځای ته ورولېږل. جواب زموږ دا نه و چې موږ ورته میدان پرېښی وی، جواب زموږ دا و چې هغه پښتانه به بس خپلو علاقو ته ولېږل، هغه په خپلو علاقو کې آباد کړل. او دلته کې چې کوم ځای کې ادیب پناه اخیستې وه په هغه ځای کې د سوابې د پښتنو د بچو لپاره یونیورسيټي جوړه کړه. جواب زموږ دا و، جواب زموږ دا و چې موږ نوي اسپیټالونه شروع کړل، جواب زموږ دا و چې موږ په 500 کالو کې نه هلس یونیورسيټي جوړې کړې، جواب زموږ دا و چې بینو مسوبه ما موږ دې بینو مسوبه نه پښتو خوانو نه ګټه. جواب زموږ دا و، جواب زموږ دا و چې دا سوا د خپل حقوقو نه محروم و. پرویز لالا دی ناس کی دیا وقت آگا پارلیمنٹ کیوں جواب جاگے داو چھ پرویز لالا دی کانون سا جی اکرا ات قسم تا مل منظور کو سبی تک پر اتیار وقت پر حاکم دیا ارمان نخل کو داو چھ خلے لکا دباچا خان نو میں ختمو فرض زمون داو چھ دباچا خان نو قاتل دا پختنوں کو زڑکے او دے ہوئی بطر کیا بتا خو فرض زمون داو چھ دباچا خان غلوم په یو وسو باندې مراله پاسو کا نو باندې مراله او په پدونو باندې مراله بابا یې باندې د بچا خان زنده باد، بابا یې باندې د بچا خان زنده باد. اوس کله نه کله زه سوچ کوم هغه وخت به موږ دا سوچ کوو چې خدای پاک دا زمایي سلوک ورسې ځکه چې غلطي نه بل چا وا سلویخ کار مخی چی چال باچا خان خبر نو مانا لی غلطی نامی وا ما بخری مکر ازان سر خوچ کو چی یا پر وردگار دا از مایش غلطیم دا بل چاو دا از مایش زمان پر نصیب بولی اوز دفر رب شکر ادا کن چی پدل سخ وقت که دا جنگ پا حالت که شکر الحمدللہ زمان و شکر الحمدللہ چی دلتا دا وامی نشکر پاٹے حکومتو نصری جنڈی حکومتو دا مقابلے اکرا کله بل چې حکومت دا میدان دی ورته پرېښې وي او دا کار به په تېرو کې روسي شوی وي. اوس به زه خبره وکړم د دین چې دغه خو موږ خپل مختصر خپله کارکردګي کې ښودله په هغه سختو حالاتو کې دلته اوس چا خبره وکړه چې سپیکر صاحب لګیا لی او ځان سره سرکاري خلک ګرځي زے پزے گرزئی ہر سو گرزئی اکبر خان خبر ہو ز بے پادم و پہترام چکم خلق نل پی ٹی آئی دفعہ رو رو پوائے او خلق کو لزی چھ مونگ دا پل جوڑو مونگ دا سڑک جوڑو مونگ دا بیجی را گو مونگ دا مونگ دا دا کو مونگ دا دا بدو اول خمور دا دا ہوئے ماں چھ دانے میں با دانے میں بروس سکور اول اگیو کروڑ دو کرے پورا کا چھکم یو کروڑ دو کرے یا کپتان مدنے میں اول اگر پنزو سکر کا کوئر جوڑا کرے غریب و خلق کرے چھکم دے کپتان مدنے میں تا سر دن بجلے غم دے نمی سکر را پسی بر اور نمی ٹرانسفارمر را پسی بر اور پدستستنو کې اوپر ترانسفورمر کې چې کومه بجلی دې پیږي راغې دې چې د دې بندو مسره راوکا جاره ته پورا کړه
پدی دری کاری کی چیز را بیجلی سمرا گران رکا دا بیجلی واپس آبا جائے کہ کون دا چکم وقت نواز شریف حکومت پر ایک دا گیس باوجود کرے چی پا آئین کے دا واضح دا چکم صوبہ کے قدرتی گیس پیدا کی گئی رومنے حق پیدا بھی صوبے اسپیکر سے دومر پسوابے مہینے دومر خودخواہ مہینے دا آئین خلاف ورزی کی گئی عمران خان اور بزدار دا آئین خلاف ورزی گئی دا خوشانگر پا مقام مانے دا پختنو گیس اڑی پنجاب تا ماں تا دا گیس کبھی مشتا پختنو تا سوی گیس پورنے کبھوں تا خل چکم پیداوار دینا کرکنا اور دا پہاٹنا دا ہمور کبھوں تا وقی تو سپیکر سے نوے پائپ پیدا دا شتا پائپ پورو کے چکم دے گیس کم دے میرا مانیوں کا دا وزیر اعظم نے دا تا پوزو کا چی اول نے حق پیدا پختنو دے اول پیدا پختون دے والے والے جا بنا دے دا پختنو پاکستان دے کدوم را سر دا غریب و غم دے نو اوڑوا تارزان کے کدوم را پا غریب و غم دے گے نو چینی و تارزان کے کدومرا سے غری محمد رو غری و تارزان کے کدومرا سے غری محمد رو دارو و تارزان کے دا چکم مصیبت سر اومی سختنے و مخامت دل دی آزاد دے اخلاص کے اس چی سکر زوے غو کر زوے ٹرانسفارمر نا آ پورا واپ دا ہاؤس نا پسی دلاؤر نراوالا کچھ کم سلو کم درے کار کی جو لستا رکڑ دے یاد سادے دا لستا مالے نور اعتماد نکری دا لستا سرکورا پرستا نکری او تا سنو ممیل آئے او خواست اکثر منگا دمرا مطمئن شو جو منگا غفلت مظاہر ہو منم منم چې خلق او خبرات او مایوسی دغه خلق او نشتا منم چې دغه خلق او کارکردگی خراب نه بلکې انتهی بیکار ثابت شو منم چې چارا وسته او د دې لپاره چې لاوی نیک نامی پوشي اغي من دې نتیجې ته رسیدلی چې دې سړی خو زمون نیک نامی نه بلکې زمون بدنامي وکړه دا څه ولا او پختاری ہے پختانہ بھی جائے سو پورے چھے پختون تا ناس نہیں ہے او پختون لم عزت نہیں ورکڑے او پختون لم جرگر نہیں کری میرا آباز کا سبب پڑے لس بولا سو دے پانے چھے غالے مل کر نا چھے سم عمر مل کری او مشاہر جلتا ناس ہے ذرا سر آوال وادا قوم نور رسم تاریخ پورے ذرا سر آوال وادا قوم چھے سمرا را کے زور دے سمرا را کے زور دے سمرا را کے خدے وسرا کرے خپل اخیری زور مکو مو پدے لا زور سو دو کی با پختنو را لاند سو دے لا پارے پختنو دے سی کرے اوہ دے سر خپل وعدہ کو علماء دیری رو نہ لے اس واسان کار دے بس فیس بک ولا بخیر زمان دیری ہے پتہ بڑے دلے کی سر خپل وعدہ سر کر سو دے خپل وعدہ سر کر سو او یو وعدہ تاسو دا وعدہ چې تاسو په د سوالې په اړه عزیز خپل خپلوان خاندان تبر پیژندلو تعلقدار گاونډي کوم ځای کې چې تاسو وس رسی داسې وګڼئ چې اکبر خان باندې ولاړ سجدہ ولاړ پاکی ولاړ په میدان دا دا مرگری تشنری ولاړ دا مرگری تشنری ولاړ پاتی ولاړ مونږ د پاتې له خاطر د پاتې له خاطر به ان شاء الله دا جګړه دا لس دور سره دا نور هر یو کار کړو او ټول ته وځو به دا ځکه چې دا الله دې ناراض نشي ما ورنده خبره وځي کې کړو چې دا حقیقت دی وره
نن ټول پاکستان او بالخصوص بیا پښتونخوا تاسو خو د ډېرو خبرو نه خبرېږئ. نن چې زمونږ د صوبې کوم مالي مشکلات دي، نن چې د پښتونخوا صوبې وسایل په کومه طریقه د پښتونخوا صوبې نه ملي کېږي لګیا دي، نن چې کوم زمونږ انتظامي صورت حال دی ډېر وروستو ولاړو، ډېر وروستو ولاړو. دا تبدیلی نه وه، دا تباہی وا سے وہ دا ڈیر ہوئے بیماری وا ڈیر ہوئے بیماری وا دے بیمارے زمون سیاست کا عزت اچت پخوا سیاست کا کو وہ سیاسی کو خالی کتنے ممکن ہے وہ پترا نے بھی ہو عزت پکے دے بیمارے زمون کی تعلیم مفلوجہ کرے دے بیمارے دخل کو روزگار نے متاثر کر دی، بیمارے غربت سیوا کر دی، بیمارے گرانی سیوا کرا دا دا ڈیرا خطرناک بیماری دا دا زمان پر سوچ لیے زیر جدا کرونا نم زیادہ خطرناک بیماری اس دلی علاج پکار دے اور علاج میں کل کرے انیس تاریخ مانے انیس تاریخ کا پختانہ ندی بیمارے علاج ان شاء اللہ بھی کرتے ہیں ان شاء اللہ دا علاج کو پدوڑ میں حل ہوتی ہے اور لو نمبنے علاج نمبنے ڈوز کا پنور لسن تاریخ مانی کرے ان شاء اللہ اور بیا انشاءاللہ دویم دوز تنس کے نا حالات چکا بڑا خرابان دی زمان پا خیال دا اشنا بگا دوڑ دا بگو سر پا دو ہزار بائیس دی دوز دا کوشش دی چی یا زان سیاسی شہید کی دوز دا کوشش دی چی زان سیاسی شہید کی اور یا دیدی پیدا نہیں خلومنے کوشش جانے جزان سے ایسی شہید کی دلی خبر امکان شتا چکم خلق و راوست کرے کی دیشی دسیاتی شہادت دا پارا زمان شتا و دولت دا تو کپر دا پارا آگے خلق و سرانوش دلی دا پارا چلا خلق و سرا ہمدردی پیدا شتا دلی امکان شتا خو دا خلق کو مینہ خوری دے لے لیا وہ چکل ہے لابل روپ بھی نہیں ہوئی آمان کا پڑھا ہوئی دا کبھی خبر ہے ننکال سے ایسا کرنے چکی دیش تیس نا بائیسی نورسم تاریخ نا پس انشاءاللہ تا سو پر دے چلے دے اور پیوزو شپا کو میاش کرا سے دمو گئی اور سیاسی حرکت دلتا شورو اول ترمزینی بیا ویسیلہ بکے زبیا آخر کے جیسا ماں میں پخاو رہا پر تنظیمی مشورہ ہو تم نے تنظیمی مرکر ہو تم نے جیسا ماں میں خپل مشورہ جو سپیڈی ہو تم نے جیسا ماں میں خپل حرون ہو تم نے مشورہ ہو تم نے بچو تم نے چی دل نور لسم دا مرحلہ پر خیر خیریت سر تو رس انشاءاللہ نو دا دینا پس رازے چی یوزل بیا خبری کل سیدہ کے دیز اور شور سر بس آبا بے بیشو علاقہ پہ علاقہ علاقہ پہ علاقہ انشاءاللہ کے دیز زکر چی الحمدللہ دا دوم رہ زرخیزہ خاور رہ کرنا دوم رہ زرخیزہ زرخیزی پکے زرہ زرات پاوالا خبر کون دا زرات پاوالا مالی زرخیزہ خدا بادشاہ خانے پاوالا جو سور زرخیزی دا سواگے پا خاور رہ دوم رہ زرخیزی پا بلے یو خاور نورانے سے تاکہ خبر لگا وہ جو ورکو اور جو منے مرحلے نفس گیا جان دجوہ میں مرحلے نفارا انشاءاللہ پر شریف کمانی تیاری شروع زن ایاز ور ایاز خان ور دلتا با موجودی لگا جمعہ سرے ہوزے رہا نہیں
ایاز خان بود شکریا ما آلتا مدانگرا آغا نزمون نمرستی فیصلو کرا نزو داوانی بشتر پاکے دارا خا دٹور دارا خا دلی خوال رو ایاز خان بیر ریل شکریا نا کو شکریہ ادا کروں.